پجنت کې پجنت کې دا ځوانان چې کوم دي د چې په ځواني کې او پات شي د دې سردار بسو کې پجنت کې جنت کې سردار مدې خاطر چې زده کړو کې دې شي نه یاد ته زیاده تو بالکل سر جی نه دی یاد نه دی یاد پجنت کې د ځوانانو یعنی د ځواني کې چې کوم ځوانان و پات شي کنه د دې سردار بسو کې تو راته وې وسټانه به زه کو نه راشن روې وته په جنت کې د ځوانانو یعنی د ځواني کې چې پات شي د دې سردار بسو کې آج حسن حسین نه ماشاءالله دا وګوره پنجابي دی هغه ته پته شته حسن حسین صحیح ده نه د بوډاګانو سردار په جنت کې سو کې چې بوډا و پات شي هلته خو به ځواني خو د دغه بوډاګانو سردار بسو کې د زده کړې په خاطر د بوډاګانو سردار بسو کې هلته په جنت کې هلته خو به ځواني کنه هلته به ځواني خو چې دلته چې بوډا و پات شي کنه هلته به عمر 33 سالي خو په نوم خو به بوډایي کنه مثال دلته نه خو بوډا تللی دی کنه هلته به ځواني خو د دې سردار بسو کې کوم چې بوډاوالي کې و پات شوي دي هلته به ځوانانی بیا ستاسو ذهن کې شته نه حضرت محمد صلی الله علیه وسلم اخو د دوانو جانو سردار دی اخو دی خو په جنت کې ادم احسان په جنت کې بد بوډاګانو سردار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی صحیح ده څوک چې په بوډاوالی کې وپات شي هلته به بیا د دې سردار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی صحیح ده نه دا زده کو کنه دا سپرز نه دی یادول چې خامخا ته یادی خو د دې دا یو ثبوت دی دا یو ثبوت دی مونږ به د دین اندازه لګي چې یو زمونږ دین سره مینه شته خو دا دې سره مونږ ټچ نه یو نه خولي دوستان دي ګوري څه پیغام ورکو بس انشاء الله کوشش وکړو دا بس دکو استادی دین لار به صحیح لار دې زده نه کو دا به تو غسته مونږ زیا جنت ته بزو دین لار ته لار جنت ته بزو دین لار ته مونږ نه زیا به تو غسته زو دا باید مونږ زده کو ډیره مننه ډیره مننه خوشاله اوسئ آباد اوسئ آباد اوسئ آباد امیر صاحب ته بس وایه کنه په جنت کې به د زنانو سردار سو کې سوچ وکړه که درزي ښه ده که نه درزي به راته ووایه عائشه رضی الله عنها په جنت کې به د زنانو سردار سو کې عائشه رضی الله عنها حضرت خدیجه رضی الله عنها دلته راځه دلته مزه راځه دلته راځه ناراشه صدیق سره شرم نه ولاکه ته پوس نه په زنانو کې با مطلب سردار په جنت کې دا زموږ د خوږ پیغمبر نیازبینه لوري چاته د نوم پته شته فاطمه فاطمه رضی الله عنها فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها صحیح ده دا ډیر خون کوي دا سوال جواب دا سی چې زده کړم ته کې وشي او ډیر رونو ته پته نه کنه آباد اوسې ډیر امن آباد اوسې اے بیٹی فاطمه صبر کر لے میں بھی صبر کروں گا په دې خاطر راوتی و زمونږ ټاپک لګ اسلامي دا یو تپوس کو په جنت کې با کم خلق چې په ځواني کې او پات شي د دې سردار وسو کې زده کړې په خاطر قدر زی خدا کنه در دې زبر ته و یار سوال نشته لا لا سوق دي تیرا ته زده به کو حسن او حسین دا په دې خاطر دا پروګرام چیرو چې زده کړو صحیح ده په دې سوشل میډیا باندې هر شی چلیږي خدا شی پکې کم دی نو مونږ و چې چرته تللې چرته مستقل پاتې کیدلې چې هغه ځای لغمو کو او لګه مزم کوي دا زموږ د خوک پیغمبر نو سیدی دا چې کم خلک په ځواني کې و پاشي د دې سردار با حسن او حسین صحیح ده ډیر من خپه نشي ور مصطفى سب سے آخری نبی احمد مجتبی سب سے آخری نبی